Angry fox bane wala ga line bhaiya bya pamwa taraf laga fox ho gaya nostro pa jo me lagwa fox ho gaya de taraf laga line ta da ka na wala ga ami na na line nahi hota fox ho mera pe tro kar da pan kar ke andar chhu kar ha pa karo ga to ta ji se ka de wo sh kono sa rasta da tarik na Dah kita ukur dah. Oh, dah punya nama. Ustaz, Kenry. Oh, jegal kong kita. Kong di. Kong ni yang movie jodoh itu tengke. Seri gud rakau kianda. Urak sama, apa kini syarat lah? خای تاسو له غونې په دبه نه تبصره او پوښتنه د سالن څنګه یو اس په ګمراو له غوړې کوم څه ته څه شي ها ها په رومبل نه کچ پاند ګوره تر په ولا غا لا ګوره مې دا په پوي کې ته پاند پروپاری سوال واچو لچا جواب نه او کنه یار په دمن تبصره او کوجه سرنګ یو سالن تر کوری سرنګ یو تر کوری وز چې کیمران یو لري غو ډیره خاوا هغه خو مرګر یی جو یمو انوایټ شی یو له اعظم خو داسې نه شو لږه خانه اخلاقن در ډیره دې خبرې سم مطلب خام وا کمال نه دا چې کوم خبره یو کړه تر په دازه بدینه منم چې ویلې چې پیسې دې موډری لګیدلې نو ضروری خبره ده تاین وای شهر څه وینو نو خو بدا هغه برداشت کړم خو بدن یاد نه ورغل چې موږ څه ورکو نو ته په کومه خوشاله کې لګای نو ورشي هي ساره په مو بسرا ولې جيره شبیر به پروګرام کړه او ته خصوصي وخت یې بزوې ترونه ها اره په دا خبرې تا کړې بالکل اصل کې دا پټو کې سینا نو ته یې شبیر سپیشل ریکوست سر لکه پدې دوکې دی راوخه دا نه پدو کې ما کړي او کوکینګ په لګه دا ته موبایل لا هوټل جوړ کړای کا سچ موږ راو اوس سالن دې تیار کړو اوس پیسې غوړې او کې بیا سو چې لا ونه ګټه مړاو برو کو کنه یا بس دا کوکینګ ولا خو دې بس دا دوکې دی یو سی دا دې خرج پدې نه زړه نه کوي ډیره مسله درته چې هر چا دا بده دا وی څنګه یې صفه کړو وو سړی نه ما ونه کړو چې دای چا دای وړي صفه یو بیا صحیح وړي صفه مو نه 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 ما نه وړي صفه یو دا دی د منصف تالیا دا دې سره موږ وړه صفه نه ولا مې دې سره ځان وایي It's okay.